دانه چې کوم خلک دعا ته ناشتي هم پر نه رس به د یو لک جان جو زه دا ظلم چا وکړو بی ګنا او ما سره ظلم شو ډیر زیات ظلم دومره ظلم یزیدم نری کړی لکه ما سره چې څومره ظلم سیب شو زه انصاف غواړم د سیره تړلو صرف دوه ځې پاتې او ته ولا هغه سر دړې وړې کې خو ما ته دې وګوري زما دې حالات ته دې وګوري لاړ دې چې د مور حالات ته دې وګوري دوی مې په قبر کې خښ کړو مور یې په کور کې پرته ده سبا به په هغې باندې یم چې کوم نو خاورې راوړم نن یې جنج راځو خدای دا جنج خلک دي دا جنج لا راغلي دي اوس بازو په جنج دا کمره و دغه انتظار کوي او دغه کمره ته نه نه وراله نو فاروق راغی ملکونه پسر وانی کی په جنگونو نه ملکونه په بنصافه وانی کی ما په جون کې دا یو ځل پړم بي دل دا خوشحالي رااله او پاکه پروردګار دا کسي څنګه چې په ما باندې غم کا دک کسي پیغام کی بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نام د رب ذوالجلال چې ډېر بخون کې او مهربان دی قدرمنو دا نه چې کوم خلک دعا ته ناشتي هم پر نه رس به د یو لک جان جو بس تصویر لک شانتي جدا دی د دعا په ځای باندې به ماحول لک بل شانت و دی ګونه به هر سړی به خاندل دلته به دونه خفګان نو دلته ډېرو خلکو په سترو کې به اوښکې نه وې بلکې منظر به ډېر جدا و چې سبا دې وادي یا دې واده ته دوه ځې پاتې او د چا بچی مړ شي نه څه سوچ کوي چې دا معاشره په کم ځای کې ولاړه ده یعنی درد او احساس خو مړه داسې ښکاري لکه چې زمونږ نه چېرته سیلاب وړی دی دا همدردی او دبل سړی دا احساس کول دا داسې جذبات دي ته خدای پاک دا زمونه چا ډیلیټ کړی دي د غریبې په دې وطن کې چې د بچی په سر باندې د سیره تړلو صرف دوه ورځې پاتې او ته ولا هغه سر دړې وړې کې نو دا خلکو بس احساس وي نن به دا غپلار نن دا سر تړلې دا رونو او دا هغه کاکې دا هغه کور سره تړلې خلک اوبه څومره په تکلیف کې مونږ خلکو کې رحم نشته چې کومه معاشره کې رحم نی هغه معاشره ځنګلي معاشره وي نو ډېره بخښنې سره وایم چې زموږ دا معاشره کوم اړخ ته روانه ده چې سبا یې واده دی او ته الاله دا وخت ما سره زه د هغه ماما ولاړ دی او د سره زه د دې انټرویو شروعات کوم شاید دعا هم کیږي مونږ هم دعا وکړه او راضي هم کوو او کوشش دا دی چې دا معاشره په کوم اړخ روانه ده مونږ په کوم ځای کې ولاړ یو به حیثیت یو قوم دا راته وایي چې د فاروق عمر څومره د 26 سال څه دښمنی وه قسم نه وي سوال ټکول چا سره خلوال ان کو پښتو تور سپینا بالکل تاسو کې دې شي چې را دوه درن تور سي مخ کې شو درې ډز په سرولي زه دا ظلم چا وکړو بی ګنا زمونږ چا سره هیڅ دښمنی نشته د ټول کلی ته پته ده د ټول خلکو ته زمونږ هیڅ قسمه دښمنی نشته جنگ جګړه هیڅ قسمه ستاسو احتیاط چا سره نه دی راغلی په دغه شپم ولا نه خوله ګوله زه موجودم زه تی کور ته لاړم لس نیمې بجې دوی پاتې شو او نخې نه وروسته بیا دې کور ته لاړم لاس دی بیا چا موبایل پر رابطه راویستې دی هر څه کړي دي او سهار بیا موږ ته معلوماتو شو چې دلته شاته پټي کې مړ پروت و نه نه جی جان جو نن یې جان جو راځو خدای دا جان جو خلک دی
ده جنج لا راغلی اوس بازو په جنج اوزو ده هر ور ده له هر نه تن هزد ارزی ای ته هر دی مکمل هر سم ګلو صرف ڈولے رات لو کرے بس نن پخے گئی کمار سم جے روڑو ہم نن پخا گا دا وادرو جے نن پخے گئی نا دا پمارک پخے ہاں پمارک پخے چوڑے سی وشت درے دے چے دا کورو وت چوکت چہرہ دے چال چارو وشت لاڑ نہ جی دے کور کے سوک نشتا یو موری دا خوین دی نشتا ہم بیمار دا نہ نہ چو لگے دا بس تڑی ایم ہم لاڑا سم لاستا بیمار دا ہم دی بچو بولا روٹھے بم بولا دئی پخولا جامع بم بولا دئی پخولی ہر سب دئی کول رنزوری مور بے چیزا یو جنے براشی مر گری گورم چیزا ما خزمت کئی او الہو دا خودے دا سرینا بلا سرم نشتا دمرا غریبی او دوم نه دغه دی چې دا د واده ارسدی دا دی ول په خپل کور کړی دی دا ضرور لوري کړی دا اوالک دونه چې ار سنگ خو چا سره دا نو به تا سره یو شان او ما سره ارسدی غوندو خلکو ضرور او جی ما ول نه کریز په خپل لاس ما نه کریز لا بوت نه کریز مولا پوره کې ای نه پس چې کم دی بیا زره وتم دلته ناسوم دی یو زل رالو تر دغه دی پوره تر زمون میمو تر هغه دی لاړو واپس بیا رالو رالم کور کې می پیاله چې اوس کړه ماما جوړ سره په موټر سایکل می خپوالو لاړم ای نه پس می د ترنګو کو می ته چرته وځو جره کې ما غیره می کټ کو د سر کم مرګره واغه تم یو کو می ته کم جی کی وی زلمه دې سکو وی ما سره دی یو وی ما سره سحر بیا د سره کار کوم په لاس چولید د اچار اوچت کو سوک ورغلی سوک امتیاز خان بیا ټلیفون وکړو و چې دغه څه کار دی بس زوم دلته نږدې مال تم غنیری بل ماره ډې میډې پرې خو او بس واپس چراله مده پروتو دنه بلا خلک راته و خو بس چا ولا ګوتم نه وی وروړې تر دغه ټیمه پورې بس زرا له مارا واړولو داسې بس بیا دې کټ مټ راوړو او چې مونږ بیا ګیر پیرو کتل مونږ چې بیا ګیر پیرو کتل د سره یو لیټر پروتو یو سره بلف پروتو او خلک ظالمان دی یار اړېرنو اجی سیب سنگه نا لاش پہ چیرو چتکڑی نو ناغا پلاس پہ لگے دلے اغا نخا ای کی بسوں نار مانو نہ پراتو او کور بے اس دا کمرہ ودا انتظار کئی ودا کمرے تھا نہ نا ویرا لا نہ فاروق را گئے دا وخت چې خبرونه چلیږي او قاتلان چاچے دا فاروق قتل کرے دے نو ندی پلاس پسور غلی سو خدا حیران ہیں چھ دون خوشحال ٹول دنیا دا یارا سار دا سر سڑے ملو شی اور مزیگر بیا دا مر گے اعلان شی آجی سے اللہ در صبر در کنو خدا دے دا عمل در ظالمان خالی کنو سب ہو گئی اللہ حمین مذہبا نور سو بیا ما زد خدا مسکینیم زما دا بچی چې کم دی نو ټول ورځ پردی دیاړیانې کې زه خپله پردی دیاړی مارم او ما سره ظلم وشو ډېر زیات ظلم دومره ظلم یزید هم نه دی کړی لکه ما سره چې څومره ظلم سیب وشو زه انصاف غواړم زه د پاکستان د حکمرانانو نه انصاف غواړم انصاف نور هیڅ هم نه غواړم که زما دې دوی کې څه غلطي وي ما ته دې ثبوت کړي زه به دا زوی د الله په رضا ورته وبخم خو ما ته دې وګوري زما دې حالات ته دې وګوري لاړ دې چې د مور حالات ته دې وګوري دوی مې په قبر کې خښ کړو مور یې په کور کې پرته ده سبا به په هغې باندې هم چې کم دینو خاورې راوړوما زما زندګي تباه شوه زندګي عمر مې خراب او تراب شو خو دومره مهرباني وکړي اما په جون کې دا یو ځل په ړومبي ځل دا خوشحالي راغله او پاکه پروردګاره دغسې څنګه چې په ما باندې غم که دکسې پې غم کې بس نور سم نه ویم خو زه صرف انصاف غواړم انصاف ما سره دې انصاف وکړي پورا پورا که ما سره چې انصاف ونه شو
خودکشی ته تیار شي چې زما د لاسم نه بدم کې صاحب پکاره دی ډیر اور دی شرور دا دا دی ودونه نه دی کړي نه نه دا غړم به خوشحالي و دا پمغړم به خوشحالي جی راغلی و جن دی جی زبې جن تیارې دی دا قربت په دغه را یو څه شوی و ډیر په مشکل را جوړ وای زوی وای بدمغ له انصاف پکاره صاحب زمونږ انصاف پکاره کې به کې پولیس زما دا درخواست جمال انصاف راګي ملکونه په سر وانیږي په جنگونو نه ملکونه په بے انصافی روانیږي الله دې کې تاسو ته انصاف ملو شي ډیر سم سړیو جی چا سره بیخی نه جګړه نه په دې سم نه بس خاموش خاموش مونږ خپل دلته کې ناسو او دلته کې نکریزی پوره کې د مرګورو دلته روټه پروګرام کړو روټه وخړه خمدار اخو تصویران مسوران مونږ سره وخ او ډیر سم سړیو نه پکې د جګړه صدغه چا به ته خبرو کې بده بوته خاندل لا وړو جی او سب ورانه مورانه پکې نو چې چا دا ظلم کړی خدای پاک ته تبو برباد کړي دا کداس سو خبروزی څه خبره خبروزی چیرې درې قتل په شاسې دي او کډېرم غټه خبري قدر مونو خدا سړی د ټس خونو سوای جی وادو نه نه جنگ دے درې پلار به انتظار ہو دا ماما انتظار دی رونه به ولاړی چې د فاروق په وادي ما خپل اوریرا ورګړې وځي استار ویرا ما خپل اوریرا ور غي حالت بس ټول نس کور پراته دي نه आवाज لیر درونو زه ولړم به را ورسېدم ډیر را رسېدلی و د ما د ټلیفون وکړو درې ډز هم پسر پسر او په دې مخ څه ګولې وتی وي چې چا ویشته لګي داسې چې نفرت یې ته ډېر زیات و او دغه نفرتونه به دا کور خو روانې روانې خو دا خلک یې برباد کړل د دې سړي دا چې څومره سوځېدلی دی د ده د ژوند اولنۍ خوشحالي و ده سره تړلی دی دا ټولې رشتې مو سوځېدې او زه خفه په هغه مور یم یاره چا دړه مریض ده د هغې د بچي ناوې کور ته رانله دا د جنج په ځای د ډولۍ په ځای چې کله سلی جوړېږي او مړی را دننه کېږي پاک پروردګار دی هر د هر پښتون درشل داسې غمه ساتي آمین. د فاروق د کور کلونه راشي بچونی لیلی درونه بیرنګون لیدلی او چته په غریب خوشحالي راشي نو غبي اذان زور وباسي ټول کول رنگ کی داغه د کمرې حالت تاسو کتو پیرا ډبل بیډ وایا فوم وایا اے سی وایا الماری وایا هر څه پراتی ری صاحب ټیک تا خو یو دا غنا به مرمان نور راځي دا غال تکې اوس وځي دا او د یو بچوړي مرمان هم پرانو شو هغه دا ادا واده روزه په مړی په خېش وي دا به یعنی زه په امتحانونو کې غټ امتحان نه خو دې په چام نه راوړي زه دا کمرې ته نشم تللی یعنی ما وکتر کنه نو زه صرف توبې وباسم یا ظالمانو دونه خو سوچ کوي چې سړی واده دی سبا یې جاین دی سبا یې ډولې دا او ته پسر ولي دا سر خو جوړ وږي چې په دې مته سیرا چې د غریب بچی سي دا یو ورمان یار چې وادو کی باقي خو ټول عمر تړ تکي دا یو سامان به چې د قرض دار راغستي چته به سوسو کشتونه چولي چته به سونو سونو قرضونه راغستي چرته به یو ماما
خپل بچی ته قتل چې خپل بام ته رسی خدا افسوس خبره ده دغه بچی ارمان نه راځي هغه سره تړلې ټول رشتې پونو کې سالو شوې دا دونه سامونونه چې راغلل دا به هم د قرض ده ټول د کردی دي چې امداد کړی دی چا نه قرض راغیشتی دي چا د خپل زړه نه کړی دي سرشته دارانو کړی دي خپل هیڅ هم نشته هیڅ نشته ټول کلی ته پته ده هر چا ړه خوږېدو بس هر سړی خپل وسه پورې ورسره امداد کړی دی مونږ کړی دی الله صبر درکړي ته کشر ورې بچي الله تاسو ټول له صبر درکړي او خدای دې داسې سختن پچام نه راولي دا کم چې تاسو راغی په دې کور کې یو مورکه هم چې ته ناسته را که خبرې ورسره کوې نو په خدای باور وکړه چې د هغې بچي سره سلی جوړېږي خلک ظالمان شو خلکو د خپل حد نه تجاوز کړی دی یعنی په کم خور چې خوشحالۍ راتلې او د جنج خلک به راتلل په هغه ځای باندې چې د فاروق لاش را دننه کیږي مور خو انتظار کوي چې اوس به د فاروق ډولۍ راځي خو دلته د فاروق سلی راغی رب دې دغه ظالمانو سره پوه شي الله یې تاسو له صبر درکړي دا فاروق شهید ا خوراکه و روجه وی چې داغه په واده پخې دي قدرمنو دا روجه اوس دا غدرې مل راغلي په خلکو تقسیمي دا ژوند عجیب عجیب نظارې وی چې ژوندې وی ډېر څه بګوره چرته روجه د خوشاله او چرته دا روجه دا بده وخ کو سره خوره راغلے قدم نبا دیخ کل کڑم رزما پلور راغلے قدم نبا دیخ کل کڑم وارتا تا انتظارم ټول وختونه باد خپل کړم که زما په لور راغلې قدمونه باد خپل کړم الله دیو بها فاروق چرته بنارسې وی جی چې دناوی تر بوزکتی جوړ شي او چرته بنارسې شي چې دار مانو نو سری لرا شي بنارسې سور رنگ دے د خوشاله دے خو کله کله داسې خوشاله پسترو وینو بدلی شي دا فاروق پسلی پرته دغه بنارسې یو داسې سوځېدلې ارمان خی او د چا نفرت خی چې دلته څوک داسې شته چې د چا خوشحالۍ نه برداشت کوي الله تعالی داسې بې ارمانه څوک هم نه پوسی آمین